السلام علیکم امید ټول بخیر جی مونږ راغلی یو مظفر آباد کشمیر ته پرون راغلی یو اوس نه ان شاء الله چکر لدا دې وروتو چرته مونږ روان یو بوټو خایا ماړه اوس بخبر بوټو خایا سلامونه احترامات نه کیږي دلته روان یو ابشار دې مضبوط خپل ابشار دې او دولای ابشار وتوي کشمیر ابشار هم وتوي لګلر دې تقریبا یو 12-13 کیلومتر کې دې سیدو هغه شاته لوکي شان دی به تاسو تخکاری ابشار دی ته مزو په لفټ کې بیا به تاسو تخایو او بل به تاسو کې خایو یو شی دی چې الوزی درون او الوا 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 نو درون بم د دلته نه لول اول اجازه تر له کوئی اجازه ویني بیا به درون ان شاء الله الوزی دی زنه بیا به تاسو تخایو زه چې لفټ کې پاوا یو جی پاوا لفټ وچ لفټ وچ خو دا بار دی دیو شانا جیم غرور سے جو ابشار تھا دل کا دل زبردست پختون میوزک لگے تھے او گڑا گانے بھی کما گان لگے تھے لبستان دا لال کا گانا شنا با کا وانا ولا خوب رکھ لی دین مزاخان مخانا چیز شو ڈرون اچت کو ڈیر تیز ہوا ہوا اجازت ملو شو چوچت ہم کو شاٹ ڈیر مزیدار رہ گئے تاثر شاٹ چوک تو دینا مکھ کے دا شاٹ رہ گئے اور دینا بعد بے تاثر نہ کہتے جیسے چلو شو ڈرون میں والو زو بیارا کچھ دینا اور دیشی تجلا شدہ ڈیر تیزی ابدی آگے دے کے پورے میں بس لینڈ کر دے ہر جاتے چرا گلے دشان میں بس اگر لیپ کیوں لے گو دشان ہے بس روڑی بس دعا کچھ بس ڈرون صحیح کہیں رسک کو مواغذ تو بس سگنل ہی مراک ڈیر تیز ہوا تھا تو بس سب اگے رسک کا رستے لی وام رستہ بس دشان وہ رہے چاہ سو ہائی تیز ہوا ڈرون میں پوری گاڑ تھا لینڈ کو دل آستہ میں ویڈیو کھولا ہوا دی گاڑ تھا نا آپ رکھو دو نو دی وجہ میں پوری گاڑ تھا لینڈ کو سو بس یہ آواز روانے میں جالتی پوری لاستہ ذرا پوری لاستہ بیا رہا ہوں تمام دشان تلے ڈرون بس داتا سکا تیش دا دشان ڈرون دے جائے کہتے ہیں دلتا انا فائنلی رو سے دم خدل تک الٹا پروتی اس پہ گور ڈرون سم دے کو خراب دے دادی گورے الٹا پروتی جی اور مکمل گرم دے آئی تھنک فری وغیرہ کو بچ دیا ہو لگا دے سن میں دے اور کا بندوں میں دیر گھٹ محنت میں بس اکرا لوں بس ڈرون جمع خیال بچ خود دنیا دگا پکی انختی تھی واقع پکی انختی تھی بس اس تے منڈے والے تا تو مانے نہ لوزو تا تو ماشل زلو نہ لوزو اشیا وادا لگو سمیم سٹیبر اوپر اسلام آباد کے کیمرے نمبر کوئی دن اسٹیڈیم تھا نما منڈے والے میں نے ڈرون پورے پورے لینڈ کو جان دے پورے لینڈ کو آگا ہوا لگا تھا تمام مکھ نو جی پی ایس کار نہ کہ میں لگا ہوا دے جانا نہ لوں وہ تو تمام شوق تھے نو تباہی دیا لوگ موسم تباہی تباہی ایسے موسم میں داسی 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 روزود رہا لما داسی موسم کے گرم گرم پکوڑے وہ سرچے اباران اباران ابشار یہ جو داوڑو کی معشوم میرے دتے دا وجرا ڈرون زمین میں لڑتا ہو با جو کر ڈرون وار جو ڈرون وار جو موسم چک کے باران چک کے جی ہائے ہائے
شو بس زي والي زون خوبي بدر فوما اشار خوالا رالو باران دي كي تاسو سنگ لگي باران دي خمسيني باران دي اشار دي جنالا يول باران دي پانست دي کشمیر ویچا میں کشمیر ویچا کہ ساڑھے نال امشار ہے جی امشار دینا ساڑھا تیار ہے اس کے ساتھ انہار ہے بھی ہم ساتھ کریں گا ہوتل دومنٹ باران ہو رہی گی بیا ڈاریک ادھری گی بیا ہو رہی گی بیا ادھری گی بس کسان خارج دل تک رزان دپٹے دورا زیر ہے کنی بیا بڑے را گران ہوا او په مونږ باندې جیل فینچ روم تیر شو ډرون دا څنګه تاسو وکړل دا غینه پاس ګرمې پکوړې او چای آی های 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 مزه جی مزه مزه اوس ګورو چې واپس پسنګ زموږ په ټول لاندې شو بل زموږ اراده او بل زیتم وننو او باران د جګورو نو بس ان شاء الله سبا نه چکر وبیا ګورو بس تاسو دې شان وره دا ویل غواړم چې د نن نه تقریبا یو سلور پنځه کاله مخکې زه راغلی وم د دې ابشار اوبه لګې تیز دي اوس بارانونه ډېر لوی شوي باران شروع دی ابشار انتہائی یخی اوبو ډیر مضبوطی اوبو دازه انتہائی خول دی باران مری گیرا نن مزه د اوبا لا دا ډیر زت خول تا سزا لزګه او چتو چت بار بار کوم تا سزا غړې وی نه اور رول ایکس تڑای لگ جی السلام علیکم دا دوست ټاپ تر عالم دار مظفر آباد ټاپ سیټی دا او اوم دا سین بل تاسو ما سوتن خیم چې ما سوتن څنګه کاری تاسو چې ما کوم سین یادو وخت دی راځي نو هغه راز وا دا اوس تشپې سین دی تاسو کا ته سب پوزیشن دی دل د مونږ بیګام را خطلې دا زې مونږ یو پیر لیدلې دی خو مونږ وجتا سره شعر کو دوباره مې وتړو شو کې دی سبا بیا را شمه بلو بیا خې روز بیا را شمه نو ډېر زبردست زې دی عموما چې دا سې وینم نو زما پړکې یو خیال ځی کا زال وته شوی الو زما الو زما دلته وال وته یا الو زما دی کې ډېر مضبوط زې دی ډېر خبردار زې دی امید د تاسو واټر فالم خو شوی ان شاء الله دا یو بلاګ تاسو کې دی یو بلاګ بس بار راځي پیر جناسي پیر جناسي په مظفر آباد کې ټول نه زبردست زې دی تقریبا درې ورځې پس په بلاګ راځي پیر جناسی سبا بزو ان شاء الله او بس دغه زمونږ بلاګ امید استاز بخښ شوی لایک کی کمنٹ کمنٹ وای کو سو کرا زے کنا سی ڈیٹیل میٹل والے کمنٹ کے تا پوسٹ کولے شے ان شاء الله مون بتاوایو ان شاء الله بل بلاګ یو تاسو سره ملای وی کو ترای پوری اجازه ترا کے الله فاما نتلی اجازه ترا کے